بیا هم سلامونه ملګرو. په دې ویډیو کې تاسو ته درښیو چې خپل ویب میل یا تجارتي ایمیل تاسو په آیفون کې څنګه کاروئ. یعنې په دې آیفون په اپلیکیشن کې دغه اپلیکیشن چې کوم د آیفون ده په دې کې تاسو څنګه اضافه کوئ او څنګه یې کاروئ چې ایمیل ولګي او ایمیلونه درته راشي ټول ایمیلونه په یو اپلیکیشن کې. نو زه امیر شاه یم. د شاهټک چینل سبسکرایب کول مو هیر نشي. نو راځو سیټینګ ته. سیټینګ باندې کلیک کوو. دغه نه وروسته لاندې راځي تاسو ایمیل پیدا کوئ. دغه ایمیل ده په دې باندې کلیک کوو. دې نه وروسته بیا اکاونټ باندې کلیک کوو. ګورئ ما 3 اکاونټونه پکې استفاده کوم. اکاونټ باندې چې کلیک وکړو بیا اډ اکاونټ باندې کلیک کوو. صحیح ده. اډ اکاونټ باندې چې کلیک وکړو دلته تاسو نه غواړي چې کوم اکاونټ تاسو پکې اضافه کوئ. که جیمیل وي جیمیل، که یاهو وي یاهی، که آی او وي، که آیکلاوډ وي، که آوټلوک وي. نو موږ دغه نه یو هم نه اضافه کوو. موږ ویب میلونه اضافه کوو. ادر باندې کلیک کوو. ادر باندې چې کلیک وکړو بیا دلته اډ ایمیل اکاونټ باندې کلیک کوو. د لومړی سر کې دې باندې چې کلیک وکړو بیا دلته ګورئ ښه نوم غواړي، ایمیل غواړي، پاسورډ غواړي او ډسکرپشن غواړي. نوم دلته تاسو هر څه نوشته کولی شئ. زه شاهټک لیکم SHAHtech شاهټک. صحیح ده. دلته خپل ایمیل نوشته کوئ. انفو لکه زه چې خپل نوشته کوم @indra.com. لاندې نوشته کوو پاسورډ. د خپل د ویب میل پاسورډ دلته نوشته کوئ. زه خپل نوشته کوم. پاسورډ نه وروسته لاندې ډسکرپشن غواړي. هغه ضروري نه ده، یعنې کار څه تاسو نوشته کوئ ډسکرپشن بس خپله پوهیږئ. هغه نوشته کوئ. بیا نکس باندې کلیک کوو. نکس باندې چې کلیک وکړو دلته موږ نه نور معلومات غواړي. انکمینګ سرور او ګوینګ سرور دغه ډېر ضروري وي. انکمینګ سرور ما مخکې ویډیوګانو کې هم تاسو ته ښودلی دي. د پورته لینک مې درته اچولی ده. په دې کې تاسو هغه مکمل پیدا کولی شئ چې یعنې انکمینګ سرور او ګوینګ سرور څنګه تاسو په خپل سرور کې کتلی شئ، څنګه تاسو په خپل ایمیل کې کتلی شئ. نو دلته عموما چې وي عموما ټول میل ډاټ ستاسو ډومین ډاټ کام وي. ښه تنها خپل ډومین نه مخکې میل اضافه کوئ. mail.indra.com. لاندې نوشته کوئ یوزر نیم په ځای کې مکمل ایمیل نوشته کوئ. info@indra.com. پاسورډ خپله اخیستی ده او ګوینګ سرور ته نه نوشته کوئ. دا هم همغسې mail.indra.com. صحیح ده. تاسو دلته خپل ډومین نوشته کوئ، یعنې کار څه وي ستاسو تجارت ستاسو ویب سایټ هغه نوشته کوئ. لاندې 2 بخشونه دي هغه اپشنل دي، یعنې تاسو که نوشته کوئ که نه کوئ نوشته دا پورته معلومات چې تاسو دقیق وي انشاءالله ستاسو ایمیل کنیکټ کیږي پکې اضافه کیږي. نکس باندې کلیک کوو او دلته ګورئ 2 نقطې دي پاپ او آیمیپ. آیمیپ که تاسو کنیکټ کوئ بیا یو کاپي تاسو سرور کې پاتې کیږي، یو بله دلته پاتې کیږي. او که پاپ کنیکټ کوئ پاپ کې بیا داسې کیږي چې که دلته تاسو کوم ایمیل ډیلیټ کوئ هم سرور کې ډیلیټ کیږي هم دلته ډیلیټ کیږي. نو زه خپله ډېر آیمیپ استفاده کوم. د دې لپاره هغه ښه وي. دې نه وروسته دلته موږ نه پوښتنه کوي چې نوټ غواړئ که تنها ایمیلونه غواړئ. که تاسو کوم لازمي نوټونه لرئ هغه هم کولی شئ دلته خلاص کړئ. نو هغه هم دلته اتومات راځي. دې نه وروسته سیو باندې کلیک کوئ. سیو نه وروسته زموږ ایمیل اضافه شو. ګورئ دلته هم شته او دلته که راشو موږ دغه ایمیل اپلیکیشن دا د آیفون کمپنۍ خپل هغه ایمیل اپلیکیشن چې راځي خپل آیفون کې اوسي او دلته انسټال شوی وي. نو موږ که دلته لاندې راشو ګورئ دلته انډراله زموږ ایمیل اضافه شوی ده. د دې انباکس کتلی شو، ډراپ کتلی شو، سند جنک ټول کولی شو، هم سند کولی شو. ګورئ سند فرام indra.com. صحیح ده. او هم ټول دلته کتلی شو، یعنې کوم ایمیل ټول اضافه کړي په د آل انباکس کې کتلی شو. نو ډېره زیاته مننه. که ستاسو ویډیو خوښه شوې وي زموږ چینل سبسکرایب کړئ، له ملګرو سره شریک کړئ تر څو زموږ سره همکاري وکولی شئ. مننه.